د سختو مخامونو تماشا به کول غواړي، ضرور خبره نه ده چې نشه به کول غواړي. او راضي به په ژوندون کې دا تاوده ساړه حالات یارانو دومره ده چې حوصله به کول غواړي. زیړی مازیګری دی، د غره سر دی، وطن دی، ښه نه لګېږي صاحب، خو ټپه به کول غواړي.